دا ډیر مینناک دی دا ډیر مینناک دی دا څنګه وایو it is adorable it is adorable adorable ول کېږي مینناک دا موږ د هر چا لپاره استعمالولی سو صحیح دی خمرګر دلته ستاسو لپاره یوه خبره زه بیا کول غواړم چې ګورئ یا انګلیش زده کړئ یا په نن سبا وخت کې ګوره انګلیش ډېر زیات مهم دی او دا تاسو ته په هر ځای کې په کار در راځي صحیح دی که تاسو وظیفه کوئ که تاسو یو عام شخص هم یا نو بیا هم تاسو انګلیش په کار راځي یوازې 5 یا 2 منټه یا 4 منټه تاسو په ورځ کې انګلیش ته ورکوئ صحیح دی تاسو به انشاءالله انګلیش زده کېږي انګلیش یوه ډېره اسانه ژبه ده صحیح دی بیداره اوسه دا موږ په انګلیش کې څنګه وایو stay alert مطلب دا ده چې بیداره اوسه صحیح دی دا موبایل ډیر په زړه پورې دی دا به څنګه وایو this mobile is very attractive دا موبایل چې دا is very attractive ډیر په زړه پورې دی attractive ویل کېږي په زړه پورې ته زما موبایل چیرته دی where is my mobile زه ښه احساس کوم I am feeling better هغه ډیر زړور دی he is very brave هغه دی very brave ډیر زړور brave ول کېږي زړور انسان دی صحیح دی په زوره مخنده don't laugh ول کېږي په زوره خندل صحیح دی او smile ول کېږي مسکا کول او laugh ول کېږي په زوره خندا ته احتیاط کوه کله چې موټر چلوي be careful while driving احتیاط کوه یا احتیاطمن اوسه while driving کله چې موټر چلوي کوټه صفا کړه clean the room آیا تا ولید did you see امتحان ډیر مشکل و څنګه به وایو the exam was very difficult امتحان چې was very difficult ډیر مشکل و difficult ول کېږي مشکل ده صحیح دی امتحان ډیر اسانه و the exam was very easy easy ول کېږي اسانه امتحان ډیر اسانه و زه غواړم چې ستا ټولې ویډیوګانې وګورم I want to watch all of your videos زه غواړم چې وګورم all of your videos ستا ټولې ویډیوګانې تا زما د زړه خبره وکړه you spoke of my heart مطلب دا دی چې تا زما د زړه خبره وکړه هغه مناسب نه و کله چې یو کار وشو موږ وایو کنه چې هغه ګوره مناسب کار نه و یا مناسب نه و داسې نو څنګه به وایو that was not fair مطلب مناسب نه و هغه